Da, șar global televiziune de udranul din cu au avut din cu assalamu alaikum. Da, seminale au avut xaburul de data. Xarala sau am xopat sar că am desu mahimu xaburul sar tiki. Da, Kabul comandani voi atunci zera rug de ieda dar malne la par rugtun nu ta leg davali. اماراتوس خبال هوایی دگر تا بیازلی ده کارگو الوتنی پیل شوی. ننګرهار که ده امام بخاری دولتی روزنتون که ده سلګون یتیم زده کوونکو پالن او روزنه کیږي. ننګرهار کې 28 جریبه ځمکه د کوکنارو له کښت څخه پاکه شوه. او په بهرنیو خبرونو کې به دا هم واورئ چې د لویدیځ یو شمېر مشران تېره شپه کیف ته ورسېدل. او دا هم بشپل خبرونه ویاند شمس رحمان ساده ده. د کابل امنیه قمندانۍ وایي د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت په تېرو دوو کلونو کې د کابل له بېلابېلو سیمو 28 زره روږدي راټول او د درمل لپاره روغتونونو ته لېږدولي دي. قمندانۍ مسؤلین یې زیاتوي روږدي درې څلور او حتی شپږ میاشتې تر تداوی لاندې نیول شوي. هغه کسان چې مخکې پر نشه یي توکو روږدي وو اوس خوښ دي چې درملنه یې وشوه. دوی وایي د اسلامي امارت مجاهدینو له لورې ورسره ښه چلند شوی او نور به نشه یي توکو ته مخه نه کړي. د کابل امنی قمندانۍ مسؤلین وایي د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت په تېرو دوو کلونو کې د کابل له مختلفو سیمو 28 زره روږدي راټول او د درملنې لپاره روغتونونو ته لېږدولي. د امنی قمندانۍ ویان خالد زدران وایي په دې کې ښځې او ماشومان هم شامل دي او ډېر یې تر درملنې وروسته خپلو کورنیو ته سپارلي دي. زدران وایي دا ارقام د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت راټول کړي او په وینا یې د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې معینت هم ګڼ شمېر روږدي دی راټول کړی دی. د کابل امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت په تېرو دوو کلونو کې د کابل د مختلفو برخو څخه تقریبا 28 زره معتدین راټول کړي دي چې په دغو کې زنانه او ماشومان هم شامل دي. د دغو راټول شوو معتدینو له جملې اکثریت برخه الحمدلله تداوي شوې ده او کورونو ته رخصت شوې دي. دا هغه ارقام دي چې فقط زموږ د کابل امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت راټول کړی دي او د دې ترڅنګ د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې معنیت هم زیات شمېر معتدین راټول کړي دي. د امنیه قمندانۍ ویان وایي د کابل امنیه قمندانۍ پولیسو روږدي له کابل له بېلابېلو سیمو راټول کړي او د کابل ښار په بېلابېلو ساحو کې شاوخوا لس روغتونونه دي. ویان وایي روږدي درې څلور او حتی شپږ میاشتې تر تداوی لاندې نیول شوي دي. له وزارت اړوند د کابل امنیه قمندانۍ پولیسو دا کار کوي چې معتدین د کابل له بېلابېلو ساحو څخه راټول کړي او روغتونونو ته یې معرفي کړي. په کابل کې مختلفو ځایونو کې تقریبا تر لسو پورې روغتونونه دي چې هغلته به د عامې روغتیا وزارت له لورې د دوی تداوي کېدله. درې میاشتې څلور میاشتې هم تر شپږو میاشتو پورې به یو محتاط تر دداوی لاندې وو چې کله به د روغتیا وزارت تایید کړله چې دغه محتاط کاملاً اوس له دغه حالت څخه راوتلی دی، دوی به بېرته هغه کم چې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې معاونیت ورته جوړ کړی وو چې هغو شنمېده، په هغوی کې به دوی ته حرفوي زده کړې ورزده کېدلی. هغه کسان چې مخکې پر نشه یي توکو روږدي وو اوس خوښ دي چې درملنه یې وشوه. دوی وایي د اسلامي امارت مجاهدینو له لورې ورسره ښه چلند شوی او نور به نشه یي توکو ته مخه نه کړي. چوته خپل کورنۍ ته فکر نیسو، خپل ژوند زندگی ته بیا به هېڅکله کابل نفر په دې شي باندې راځي، ورته به وایو چې دا تباهي ده د ژوند.
یو نفر متعددلو سره زر نفر نور تشویقیږي وسه دا ګوره دا لباس دی جوړه دا ډوډۍ راکه عزت راکه ښه خوراک راکه پلارم نه راکئ تا راکو نشره نه ختم شروع را ستا ډېر ډېر شکر ګزار یم الله دې غره سره ښه وکړه خدای سره د بچو برکت واچو ښه دې کړم څلور پنځه ورځې کې شکر ښه جوړ شي باید وویل شي چې د اسلامي امارت له لوري پر نشه یي توکو دروغ د کسانو راټولولو لړۍ او د دوی درملنه خلکو ستایلې ده له امارتو څخه بل هوایي ډګر ته بیا ځلې د کارګو الوتنې پیل شوې د مولانا جلال الدین محمد بلخي هوایي ډګر مسؤلین له دې امله خوښ دي او وایي له پلای سکای هوایي شرکت سره یې په ګډه د دې پروازونو د ترتیب په برخه کې شپه ورځ حسی کړی دی مسولین زیاتی چې د اسلامي امارت له هڅو وروسته د لومړي ځل لپاره هوایي دالیس پرانیستل شو او د هوا له لارې د سوداګریزو توکو لیږد رالیږد دواړو هیوادونو ترمنځ پیل شو د کارګو شرکت مسولین بیا وایي چې افغانستان او متحده عربي امارات غواړي د سوداګرۍ په برخه کې پراخې اړیکې ولري د افغانستان اسلامی امارات تر بیا ځلې واکمنېدو وروسته د لومړي ځل لپاره له اماراتو څخه بلخ هوایي ډګر ته د کارګو الوتنه د فلای سکای هوایي شرکت له لورې ترسره شوه چې شپاړس تنه سوداګریز توکي دغه ولایت ته رالېږدولي دي جوړو شویو مراسمو کې د بلخ د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس د مولانا جلال الدین محمد بلخي هوایي ډګر د ګمرک مدیر د بیات پاور شرکت مسؤلینو او کاري پرسونل شتون درلود د مولانا جلال الدین محمد بلخي هوایي ډګر د ګمرک مدیر خوښ دی او ویلی یاد شرکت سره یې په ګډه د دې پروازونو د ترتیب په برخه کې شپه ورځ هڅې کړې دغه اولین ځل دی چې د دوبۍ څخه مزارې هوایي ته اول ځل دی رالی ان شاء الله امید لرو چې په آینده وخت کې به د موږ نور تجاران سره هم خبره روانه ده چې هوایي میدان هوایي دالیز به په حاله براله ساتو او دا چې دی د بیات پاور شرکت دی دا اول ځل دی چې راوړي تقریبا شپاړس تنه زیات و کم اموال پکښې کېږي مسولین زیاتوي چې د اسلامي امارات له هڅو وروسته د لومړي ځل لپاره هوایي دهلیز پرانیستل شو او د هوا له لارې د سوداګریزو توکو لیږد د دواړو هیوادونو ترمنځ پیل شو سرچینې زیاته کړې چې د دې سوداګریزو اړیکو سره سم به په نورو برخو کې هم د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې قوي شي غزا به کشور چین صادر میشد که دولت حتی یک سبسایدی هم برش میداد و برای تاجرا به خاطر بازاریابی و انتقال سریع خیلی اهمیت زیادی داره بعد از تغییر نظام یک مدت فعالیت توقف داشت و دیروز ما شاهد اولین پرواز نشستش در میدان هوایی بلخ بودیم که یک مقدار اموال تجاری را به سرعت انتقال داده بودند د کارګو شرکت مسولین بیا وایي چې افغانستان او متحده عربي امارات غواړي د سوداګرۍ په برخه کې پراخې اړیکې ولري نو اړتیا ده چې د بلخ او متحده عربي اماراتو ترمنځ د کارګو دوه اړخیزه پروازونه پیل کړي په ننګرهار ولایت کې د امام بخاري دولتي روزنتون کې د سلګونه یتیمو زده کوونکو پالنه او روزنه کېږي دا دغه روزندون زده کوونکي او د ځینو برخو مسؤلین د اوبو درملو او د لیلی برخو کې د یو لړ ستونزو یادونه کوي نور حال زموږ د همکار سرون ساحل په دې راپور کې اورو د امام بخاري دولتي روزنتون په ننګرهار کې په دې روزنتون کې د 200 یتیمو زده کوونکو روزنه او پالنه ترسره کیږي دغه روزنتون د تدریسي برخې ترڅنګ یتیمو زده کوونکو لپاره د لیلی سپورت او درملنې برخې خدمات وړاندې کوي د دغه روزنتون یتیم زده کوونکي خوخي خایي چې د زده کړو زمينه ورته برابر شوي خو د لیلی د اوبو او برېښنا برخه کې د یو لړ ستونزو یادونه کوي او د حکومتي مسولینو ترڅنګ له مرستندوی ادارو او شتمنو هیوادوالو مرسته غواړي د لتان کې اوسېږو څنګه درسونه مو ورڅ وایو نو تمونږ تر څه پټې هم را رسېږي او د لتان هم ډېرشلې اوبه کله وي او کله نه وي او په همدارنګه ورزشي او تدریسي برخه کې مونږ سره باید هم کومک وشي او مخکې چې اوس 200 نفر اوس چې 400 نفر شو موسسو څخه دا هیله کوو چې مونږ سره کومک وکړي د یتیمانو سره د یتیمانو لاس ونیسي چې بل چا ته اړ نشي د روزنتون د روغتیايي کلینیک مسول ډاکټر بیا د خی درملنې د ترسراوي ډاډ ورکوي خو زیاتوي چې دوی لا هم یو شمېر اړینو درملو او وسایلو ته اړتیا لري د دغه ځای د لیلی مسولین بیا پر مرستندوی ادارو غږ کوي چې د یتیمو زده کوونکو د روزنې او پالنې برخه کې ورسره لازم مرسته وکړي خیریه موسسات هم دا هیله ده
چې موږ سره د دوا برخه کې کومک وکړي، ځکه دوا برخه کې لږ کمی لرو، یعنی دوام لږ کمه ده. کارونه په ښه شکل روان دي. ورځ کې د لسو په شاوخوا کې موږ مریضان دلته تداوي تشخیص کوو. د دروازو د کړکیو د شیشو دغه مشکلات و، اوس هم څه ناڅه شته دی، خو انشاءالله اکثره رفع شوي دي. موږ غواړو چې د ماشومانو سره د یتیمانو سره مرسته وشي، هم د جامو وشي، هم د لباس وشي، د هغه نور شي. د امام بخاري روزنتون لیلیا او خوړنځای هم لري، خو مسؤلین وایي دلته د یو شمیر پرتو ستونزو د هوارۍ په برخه کې یې لازم اقدامات پیل کړي او ریاست مقام ته یې یو شمیر وړاندیزونه هم کړي دي. دوی وایي په روغتیایي کلینیک کې تر دې دمه کافي درمل لري او کولی شي چې د بیړنیو ناروغانو درملنه پکې په ښه شان ترسره کړي. په تدریسي برخه کې او د کلینیک برخه کې او لیلیه برخه کې د اسلامي امارت د ځانګړې پاملرنې په اساس باندې تر ډېر بریده پورې دلته خپل کارونه سرته رسولې دي. موږ خپله ځانګړې وړاندیزونه په ریاست مقام ته هم کړي دي، او ریاست مقام کې د امارت د پالیسۍ په لحاظ باندې هغې کې خامخا لږ سختګي رامنځته کېږي، زر اجرات نه ترسره کېږي، ځکه هغه مصروفیت نه خلاصېږي او بیا هغې نه بعد مراحل کېږي، حوالې اجرا کېږي. مسؤولین بیا د دغه روزنتون د یتیمو زده کوونکو د کورنیو د خراب اقتصادي حالت یادونه کوي او له مرستندویو ادارو او شتمنو غواړي چې لاسنیوی وکړي. دلته مسؤولین بیا په ځینو حالاتو کې د اوبو کمښت، برېښنا د زیاتې پارچاوۍ له وجې بولي او زیاتوي چې په راتلونکي کال کې به یې د یتیمو زده کوونکو د جذب ظرفیت دوه چنده کړي. د یادونې وړ ده چې دمګړۍ په دغه ولایت کې د دولتي دغه روزنتون تر څنګ څلور نور غیر دولتي روزنتونونه هم شته چې ټوټال پکې د 609 نجونو یتیمو په ګډون څه د پاسه د 1200 یتیمو زده کوونکو روزنه او پالنه ترسره کیږي. ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو، اوس هم ستاسو پام راوړم سو لنډو خبرونو ته. د امنی قومندانۍ د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت په بیلابیلو ولسوالیو کې د کوکنارو ضد کمپاین ترسره کړی چې په ترڅ کې 20 جریبه ځمکه د کوکنارو له کښته پاکه کړې. د مسؤلینو په وینا 14 جریبه او 6.25 په سپین غر کې، 4 جریبه او 1.15 په مومندره کې، 3 جریبه په نازیانو کې، 2 جریبه په چپرهار کې، 1 جریب او 15.25 په شینوارو کې، 2 جریبه او 6.25 په روداتو کې، او 6.25 ځمکه په پچیراګام ولسوالۍ کې د کوکنارو له کښت څخه پاکه شوې. هغوی وایي دا کمپاین به تر هغې پورې دوام وکړي څو په دغه ولایت کې د کوکنارو کښت په بشپړ ډول له منځه ولاړ نه شي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي په نورستان ولایت کې د غرخوېدو له امله 26 زیانمنو کورنیو ته خوراکي او غیر خوراکي مرستې وویشل شوې. وزارت په ایس ټولنیزه شبکه کې لیکلي، پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزیر استازي مولوي عبدالرحمن نورستان ولایت ته د سفر پر مهال د یاد ولایت په نورګرام ولسوالۍ کې د غرخوېدو له امله 26 زیانمنو کورنیو ته خوراکي او غیر خوراکي مرستې وویشلې. بیان وایي په دې مرستو کې هرې کورنۍ ته د دې وزارت لخوا خیمې، چپرکټ او د هیلو ټرست موسسې لخوا یو بوري وریجې، یو من بوره، یو من لوبیا، یو کیلو شین چای او یو پاکټ روپ وویشل شول. د ملي دفاع وزارت د دغه وزارت اړوند د حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه د جګړیزو ګډو زده کړو له قمندانۍ څخه د لسګونه سرتیرو د فارغېدو خبر ورکړی دی. یاد وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د بېلابېلو قطعاتو او جستامونو 104 تنه ځوان منصوبین د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه د جګړیزو ګډو زده کړو قمندانۍ، د جګړیزو ځواکونو ښوونځي، د نښې ویشتلو، سرحدي ځواکونو او بلوک مشرانو له درې میاشتنیو مسلکي او قیدتي زده کړو څخه وروسته نن د یو لړ مراسمو په ترس کې فارغ شول. مسؤلینو همدارنګه له یادو سرتیرو څخه غوښتنه کړې چې په ترلاسه کړو زده کړو اکتفا ونه کړي او هڅه وکړي چې د خپل مسلک له اړتیا سره سم ځانونه عیار کړي. د ملي دفاع وزارت په خبرپاڼه کې همدارنګه ویل شوي چې فارغ شوو سرتیرو مسؤلینو ته ډاډ ورکړی چې په هر ډول شرایطو کې به له نظام څخه دفاع او ساتنه کوي او هیچ چا ته اجازه نه ورکوي چې د دوی په منځ تفرقه واچوي. د ټولګټو وزارت لخوا په پکتیکا ولایت کې د دوو پروژو کار د دغه ولایت د ټولګټو رئیس مولوي محمد اکبر عادل او یو شمېر نورو سیمه ییزو مسؤلینو پوښتون کې د شاوخوا 22 میلیونه افغانیو په ارزښت بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. ټولګټو وزارت وایي په پکتیکا ولایت کې دوه پروژې چې یوې د پکتیکا ګردیز 10 کیلومتره سړک د 14.6 میلیونه افغانیو په ارزښت او دوهمه پروژه د پکتیکا غزنی لوی لارې د 21 کیلومتره سړک د ترمیم او بیا رغونې کار د 2.4
شپیت میلیون افغانۍ او پارزغ د دوه بیلابیلو ودانیزو او سړک جوړاونې شرکتونو سره قرارداد کړی وي چې دا محل رغنیزې چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. بیا هم خراب ازته وایم. مسؤولین وایي امنیتي ځواکونو په ننګرهار ولایت کې 15 کسه د نشه توکو په تور نیولې دي. د دوی په وینا یاد کسان یې د ټابلیټ کار ګولیو او هیروینو د قاچاق په تور نیولې دي. امنیت قمندانې د نیول شویو کسانو ویډیو هم خپره کړې چې هغوی پکې پر خپلو جرمونو اعتراف کړی دی. د ننګرهار ولایت د امنیت قمندانۍ مسؤلین وایي امنیتي ځواکونو په دې ولایت کې 15 تنه د نشه توکو په تور نیولې دي. د امنیت قمندانۍ ویان وایي د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې ځواکونو د دغه ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې عملیات ترسره کړي چې له امله یاد کسان د نشه توکو د قاچاق په تور نیولې. حافظ مولوي عبدالبصیر زابلی وایي نیول شوي کسان د 420 ټابلیټ کا ګولیو سره د غنیخیل ولسوالۍ د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې ځواکونو او دوه کسان یې د 80 ټابلیټ کا ګولیو سره د بیسودو لسوالی د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې امریت منصوبینو نیولي. زابلی زیاته کړې د دې ولایت د استخباراتو لوی ریاست ځواکونو یو کس د خوږیانو لسوالۍ کې د 10 کیلو هیروینو د قاچاق په تور نیولی. د ننګرهار ولایت غنیخیل ولسوالۍ امنیت قمندانۍ منصوبینو د یادې ولسوالۍ په مربوطاتو کې دوه تنه د تابلیتکا ګولۍ سره یو ځای نیولي دي. بل خوا بیا د بهسودو ولسوالۍ امنیت قمندانۍ منصوبینو هم د یادو ولسوالۍ په مربوطاتو کې دوه تنه نیولې دي چې د یادو دوه تنو سره یې تابلیتکا ګولې نیولې دي. همدارنګه د ننګرهار ولایت استخباراتو لوی ریاست امنیتي منصوبینو د ننګرهار ولایت په خوږیانو ولسوالۍ کې یو تن نیولې دي چې د یاد تن سره یې 10 کیلو هیروین نیولې دي. نیول شوي کسان یې د ننګرهار ولایت امنیت قمندانۍ د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت ته سپارلي دي چې اوس په الحاله په یاد اداره کې تر پوښتنو او ګربېژونو لاندې دي. امنیت قمندانۍ د نیول شو کسانو ویډیو هم خپره کړې چې هغوی پکې پر خپلو جرمونو اعتراف کړی. دغه 20 د دوسره کې پرخود نه وړل خو ګیانو ته هلته د استخبارات دوخانه ونیول شو. په غنخیل ولسوالۍ کې ټابلیټ کا سره لاس په لاس ونیول. خپل کور مخ سره ولاړم. د غنخیل ولسوالۍ مجاهدین راغله ما سره ټابلیټ کا ګولې ونیول. مسؤلین زیاتوي یاد کسان اوس مهال د ننګرهار ولایت امنیت قمندانۍ د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې په مدیریت کې تر پوښتنو لاندې دي او وروسته به رسمن عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. درنو لیدونکو او اوریدونکو دا کورنۍ خبرونه بهرنۍ خبرونه هم لرو خو له لاندې دمې وروسته ملتیا مو کړئ. شرق تلویزیون اوس له دوه بیا ډیرو هیوادونو کې د سټلایټ پر مټ کتلی شي. ترکمن عالم فریکوئنسی 10,875 گیگا ہرٹز پلورائٹی ورٹیکل سمبل ریٹ 8,500. شرق تلویزیون پاړه نور معلومات مطالب او تازه خبرونه کولای شي په www.shayaknetwork.org وګورئ. شرق تلویزیون اوس په جادو کې هم آنلاین کتلی شئ. د اسپانیا د بیړنیو خدماتو ادارې په وینا د دغه هیواد ولینسیا ښار کې په دوو استوګنځو بلاکونو کې د اور لګیدو له کبله لږ تر لږه 10 کسان مړه شي او 19 نور لادر کړي. دا پیښه د ولینسیا په کامپانر سیمه کې شوې. چارواکو ویلي اور لومړی په یو 14 پوړیزه بلاک کې لګیدلی او بیا وروسته یوې بلې نښتې ودانۍ ته خپور شوی دی.
په راپورونو کې ویل شوي چې په ودانۍ کې د سوځېدو وړ رغنیزو توکو کارېدل او بعد د دې لامل شوی چې اور په چټکۍ خپور شي. په دې ودانۍ کې ټول ټال 138 اپارتمانونه وو او 1450 کسانو پکې ژوند کاوه. د لویدیز یو شمېر مشران تېره شپه کې افتاح ورسېدل. د ایټالیا د حکومت د بیان له مخې د اروپایي کمیسیون مشره اورزلاون ډیرلین له پولینډ څخه په ریل ګاډي کې کیفتا ولاړه، چې له دې سره د ایټالیا صدر اعظم جورجیا ملونی، د کاناډا صدر اعظم جسټن ترودو او د بلجیم صدر اعظم الکساندر دیکرو هم ملو. دا مشران غواړي پر اوکراین د روسیې د یرغل د دوهم کال د پوره کېدو په مناسبت خپل خواخوږي له اوکراین سره شریکه کړي. په دې ترڅ کې د دې جګړې د دوهم کال له پوره کېدو سره سم مسکو خپل پیغام په دې ډول استولی چې دفاع وزیري د اوکراین هغو سیمو ته تللی چې روسي پوځیانو نیولې دي. ټاکل شوی چې صدر اعظم ملونی به د ویډیو کانفرنس له لارې د نړۍ د اوو سترو صنعتي هیوادونو د دیموکراسي مشرانو ته هم د ګډون بلنه وکړي. دې غونډې ته به د اوکراین ولسمشر ولودمیر زلنسکي وینا وکړي. د راپور له مخې پر غزې د اسرائیل د تیر شپې د بریدونو په ترڅ کې تر سلو ډیر کسان وژل شوي دي. فرانس فریس اژانس د دې کسانو د مړینې خبر ورکړی خو نور جزئیات یې نه دي ورکړي. دا تلفات په داسې وخت کې اوښتي چې د اسرائیلو د استخباراتو رئیس د اوربن او د اسرائیلي برمتو د خوشي کولو د مذاکراتو لپاره پاریس ته تللی دی. د پاریس خبرې وروسته تر دې کېږي چې د اسرائیل صدر اعظم تر جګړې وروسته پلان په ډاګه کړ. پر دې پلان د امریکا متحده ایالاتونو سخت انتقاد کړی دی. بیا هم خره لحظه ته وایم او سم ساسې پام راوړم سو سپورتي خبرونو ته. د افغانستان کرکټ بورډ لخوا په ننګرهار کې د ایچ پی سی های پرفارمنس تمریناتي کیمپ پیل شوی. د افغانستان کرکټ بورډ لخوا په ننګرهار کې د ملي لوبډلې 19 کلنو او الف لوبډلو لوبغاړو ته 25 ورځنی تمریناتي کیمپ پیل کړی دی. په یاد کم کې د داخلي او خارجي روزونکو لخوا لوبغاړو ته روزنه ورکول کیږي. په دغه تمریناتي کیمپ کې لوبغاړو په فیلډینګ، بیټنګ، بالینګ او فټنس باندې د مختلفو روزونکو لخوا روزنه ورکول کیږي. د تمریناتي کیمپ یو تن لوبغاړی ننګیال خروټی خوښ دی چې کرکټ بورډ ورته په ننګرهار کې روزنیز کیمپ برابر کړی دی. دلته هغه لوبغاړی دی سے په ډومیسټک کې، په انډر 19 لیول کې، په نېشنل لیول کې، اے ټیم لیول کې سے کوم پرفارمنس کړی دا هغه باندې دلته نور هم کار کیږي. دی هغه هغه کوم ضعیف نقاط سي دي هغه دلته نسی، نو هغه د فیلډینګ برخې، هغه د بیټینګ برخې، هغه د بولینګ برخې، هغه د فټنس برخې، نو دلته موږ سر روزن کې دي، بهرني روزن کې دي، داخلي روزن کې دي، نو دوی زمونږ هغه ضعیف نقاط باندې کار کوي او هغه امپروو کوي. د افغانستان کرکټ بورډ وایي سید نسیم سعادت ویل دغه کیمپ لوبغاړو ته یو با ارزښته کیمپ دی چې دینه بارتونکو لوبو ته پیاوړي لوبغاړي انتخاب شي. نوموړي ویل چې موسم ته په کتو یې په ننګرهار کې دغه تمریناتي کیمپ برابر کړی دی څو لوبغاړي په سم شکل خپل تمرینات ترسره کړي. نو دا دی د ایچ پی سی یو بل کیمپ چې موسم ته په لیدلو په ننګرهار کې دایر شوی دی چې دا یو عمومي کیمپ دی. په دې کې د افغانستان کرکټ بورډ اړوند کورني روزونکي او همدارنګه بهرني روزونکي د لوبغاړو سره شتون لري او لوبغاړو سره په بیلابیلو برخو کې، په بیټنګ کې، په بالینګ کې، په فیلډینګ کې، همدارنګه د دوی په فټنس باندې دلته کار کیږي تر څو لوبغاړي په هر اړخیزه ډول باندې وروزل شي او مهارتونه لوړ شي. هغه لوبغاړي راټول کړي کوم چې ملي ټیم کې دي، هغوی په کورونو دي یا ایمرجنګ لوبډله ده، د 19 کلونو ځین لوبغاړي چې اوس د کوم ودار غړي دي پکې، هغه لوبغاړي پکې شته چې کوم په داخلي لوبو کې خېل سرونه درلودي. نو د دې لپاره یو داسې پروګرام ده چې د هغوی په فټنس باندې، د هغوی په سکل باندې، په بولینګ، بیټنګ، په هر شي باندې کار روان دی. ټاکل شوی چې د افغانستان د کرکټ الف لوبډله یا افغان ابدانیان د روان کال په اپریل میاشت کې د سریلانکا الف لوبډلې سره د څو سیالیو لپاره د هیواد ته ولاړ شي. د افغانستان کرکټ بورډ وایي چې د سریلانکا په کوربتو په دې لړۍ کې به د افغانستان الف لوبډله له سیالۍ سریلانکایي لوبډلې سره 15 ورځنۍ یا 4 ورځنۍ سیالۍ وکړي. د افغان کرکټ بورډ په یو بیان کې چې بېګا خپور شوی و ویلي چې دا لوبې د اپریل په 18مه پیلېږي او د مې تر 14 نیټې پورې به دوام وکړي. له دې مخکې د هیواد ملي لوبډله سریلانکا په نیل منه
و چې په ترس کې دواړو لوبډلو یو ټیسټ درې ورځې یو درې شل ورځې لوبي وکړې. په دې لوبلړۍ کې افغان لوبډله خونه زلیده. د افغانستان کرکټ بورډ وایي له ایرلند سره د هیواد د کرکټ د ملي لوبډلې ټس یو ورځنی او شل ورځو نړیوالو سیالیو نیټې په ډاګه کړې دي. د افغانستان کرکټ بورډ پر خپل فیسبوک پاڼه لیکلي چې د ایرلند او د افغانستان کرکټ لوبډلو ترمنځ یوازینی ټس لوبه به د روانې فبروري میاشتې په اته ویشتمه پیل شي. سرچینې لیکلي چې دواړو لوبډلو ترمنځ به د لومړنۍ ورځنۍ سیالۍ راتلونکي مارچ میاشتې په اوومه نیټه، دویمه به د مارچ په نهمه او درېیمه لوبه به بیا د همدې میاشتې په دولسمه نیټه ترسره شي. دغه راز له یو ورځنۍ لوبو وروسته به د افغانستان کرکټ ملي لوبډله د مارچ میاشتې په پنځلسمه ولسمه او اتلسمه نیټه له ایرلند سره درې شل ورځې لوبې هم ترسره کړي. یادونه ور ده چې دا لوبې به د متحده عربي اماراتو کې د افغانستان په کوربتوب ترسره شي. ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، دا د دې مهال خبرونه له ملتیا مو نړۍ منل خادو بریلي اوسئ. د الله په امان.